السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومين دي جرتور بجيك تاكي على جنب المزيك بها نلما منكو تشيلن نرالات لنن تشيلن شروكو اول خبر خدا را چی پا نن چیلنج که ده رمیز، خارون، نعیم او مزر مونگ سلور وارد بده چیلنج که و زمونگ ده نن چیلنج ده ده تا سورا شدل تا دست دیر چی پلیور دی چینی دا سرکه دا اوبه دی ده مالتی جوست دی مالگه دا پای دی ده امرو جوست دی او کیچپ دی ده مختلف قسم شیزان پراتی دی پده که وزد دوار آلم لگه دا اسمات دوار آسو رمیز بدل ده ناسی زبرتان چې رائټ کولپ په دغه کې یو یاد کو پای کې ودی ګلاس کې لګ وروا چوما به ودی چې دوه شیزان نور راولم چې رائټ کولپ د تبه زما دیو پدې کې خوخی بیا ول ودی ګلاس کې نور وا چوما دا چې ټول ختم شي په اخر کې ودی یو فلیور جوړ شي یو جوس پدې جوړ شي بیا هغه رمیس کی زمون د نن چیلنج دارې راځي چې نن چیلنج شروع کو نو اوس په مخ خپل چیلنج شروع کو لټور رمبی نمبر دی د خارون هارون راځه دله بزوس خصوصي خپل شربت جوړوم ته په پوری کیمرې ته ګوري شاته مکمل نه ګوري شاته ګوري کتل خیر وري نه د ټوټ لومبې ود نظر آله ما رائټ کو لیفټ خې کو چپې خې خې پې دراو خاتو پې برداوا چوم یو چمچ په دویم نمبر دې اوس تر د زما چې خې کو چپې رائټ لیفټ چپې چپې بالکل صحیح دې مالګه چینی وو زه ورته پکې مالګه واچوم ښه پوره زبردست جوس جوړېدو والی دی رائټ کو لیفټ خې اوبه به درته پکې هم واچوم ښه په مقدار کې سیوا اوس خې کو چپې خې جوس درته پکې نور واچوم ماشاءالله ډېر زیات سپیشل جوس جوړ شو ستاسو تاسو له بوس خم ایکس کما او دا بتا سو وس کای خخ کولی بیا سامانی یو ما تو چ سنگ دی ا مون تا بو وای چ زای کای سنگ دا الی نارا شاو نارا وس کا ولگا ملک جو بو چای او ماشاءالله ماشاءالله دا دې وس کنو ملک ته مخ دغه لاړه په اخر کوي ملک ته مخ لاړه په دویم نمبر پر راځي زما ورور مزر راځه راځه ځوانه راځه راځه دا زموږ کیمرامین هم دی ښکلی شربت دلی جوړ کړه ښه زبردست لیفټ ګلاس کې ورته واچوه ښه ښکلی مقدار مانې بس دادی پرانی مرگری سرکاو پیو کنا خواست دو نور دوا چوا صحیح دی دخ کروالی زا دخ کتوار صحیح دی زا لیپ کورایت لیپت چینیور دوا چوا خخ کولی خڑی رو دوا چوا زکا چی سرکا تروال لیپ کورایت رایت واچوا ور دوا گه جوسو دوا گه واچوا بس اوس خرید برا والا دخ صحیح دی مالٹا صحیح وا رائٹ اور تب گوا چو کی چپر تب گوا چو رش خارون دو نسا سو دا شربت تاس وی نه وی خادی تو نسا دن نه کتی دا شربت وی نه رنگی وی نه شاو نه راس کو اولی ٹیسٹ کا تو بس گزارا کئی لگا یونیک شربت ہے دا شربت پتا پا عمر کیم نے اسکلے دے دے دا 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 دیر یونیک شربت ہے پریوالے بگستا رہے ہیں دیر بس پاتیو زو اور رمیز نورزا بڑھوں بے شما زکا چیزا مشری ماو بیا با رمیز رازی سیدہ بسم اللہ الرحمن الرحیم یا الله پاک داسې شربت را له جوړ کړي کنه چې داسې مې چرته نه اسکلې دومره خوږي لیپ کرایټ همیشه به خی لاره نیسي خی رایټ ما ته وایي څه شی دی ما ته څه وایي چینی وره چینی خوږ شی دی اوس که ته د تریخ شی مولې کنه به خوږ شي بس کا صحیح دی دا لیپ کرایټ کله کله په چپای لارم ځي ځکه چې په خی لار ډېر تلل نه یې خو
نو نن بیا بخی زم زه خیر ده کی جب تو جا ولا صحیح ده و ٹھیک ته کنه او بو د وګ زمرا والی خط نو ما مزار نيشته بغنا نيشته بغنا زال نو بری دې ته اسا نه مې ډاک شو واست بل نيته لپ کرایټ سشي ویو ده لپ کرایټ ما کو لپ ترایټ تل نه درځي یار دې زله بغدا لپ واچاو ته اوه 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 پاتیسو شو ختم ہاں ختم ڈیر ہاں صحیح دے نو ربات بنی کی چپ بھگ لگ بدی ہاں دا صحیح شربت تے ولا کا نا میں سوس کلو غلط خوراتا ویلے ہو نا صحیح دے دو گھر سے دی مزرا کی چپتے دی سر اوڑا منا کی چپو گدا سو مزرا مد دے نہ مرا رات کرے دومرا گند جوس میں اس کو گنا جی دومرا ما پ عمر کیم نے اس کلے نور دیر جات زبردست کھلے ہو باہر کیو دے کی چپ واچو اپ کی چپ راش استا سوچو کہ چا وسنگ گئی او کی چپو چردا 50 نمبر کی چپو یو ایک نمبر یو دو نمبر گنا 50 نمبر نہ رمیس کار دین اس اوس تر رمیز نمبر دے او اللہ دے رمیز لے داس شربت جوڑ کی داس تریو شربت کنا چ مرلا یاد ساتی نو رمیزا تالے وذ خصوصی شربت جوڑو ما خپل پرمائش مانی نو وای رمیزا رائٹ کو لیفٹ رائٹ بالکل صحیح دے رائٹ ہاں سی نمالٹی جوسو اوس پہلے ز مالٹی جوس تورا چ ما لیفٹ کو رائٹ لیفٹ لیفٹ بالکل صحیح دے مالٹی جوس تمہیں لخت روی شیوا چاو سرکا لیفٹ کو رائٹ رائٹ سدی اوبا خشی دیکھا لیکن ماں ہوتا ہے غلط جوڑا ہو خط جوڑ چھویا رہا واہ خدا توبا مانا غلط جوڑا ہے رائٹ کو لیفٹ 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 صحیح دے سدی مائل گا تا پر نو ہڈ گل دی اوکلا ویڈیو کو کرے کینی دمانی غلط چھو وینا غلطی کرے کینی پدی جوس کی دی د مالٹی جوس سرکا مالگا اور ڈر ڈیر قیمتی جوس تے اس پر رمیز لم ورکو اور رمیز بہ پمی نہ مانس کی تو ٹول نہ کھولے جوس تے درا ہے ماشاءاللہ ویڈیو کو نور اجب کمرہ ہو جاوا دوم رزیات ورک ٹنگیو کو کنا باخر کی جنورا سن دی کنا جی بادر ڈی رت کو کو ما مولی مار کے سیوا پر مو نہ کو گلا دا زو پتہ خ پکی گم زگ ما تا لڑر کھولے جوس جوڑ کو نو دا زم گنا نہ نئی چیلنج امید دے دا چیلنج بس تا سو خوشے نو خوشے نو ویڈیو لائک کے اچن سبسکرائب کے مال لگے تر تن کی لے انت تر کر دلو اللہ پامن بائے بائے دوختی ڈائیلاگ کو کوئی نور عالم جوڑ کو نور ملاخ کے شان جوڑ کو سینی شس کلے بھائی دی کے چینی اور جوڑ ما دین چینی بھی مارو چینی خوب کھیرے بجن وقت ڈی جا کو ڈائیلاگ دا ڈائیلاگ کو سس کزا نرشا